ګره تاسو تاسو ویډیو هډې خلک یې کتلې دي شیر کړې دي او مونږ در باندې فخر کوو چې پښتون یې او تار بي زبان فلفاینا مروړی الحمدلله ما طرف نه ټول ورونو ته ډېر ډېر سلامونه وي او زه کوهټ ولایم مناسی عبد الله او ډېر خلکو مو له ویډیو لیدلې دي او ما ته الحمدلله آی ایم ایکسپیرینس ان دی ترو لانګویج فرست آی وانټ ټو ټاکینګ فور ایوریبادي ان پټانی مای برادر I want to do a small SMS for everybody. I'm straight for the top most area, Lord Mountain in Afghan border area. We near have to the right side, right mountain, left side, Black Mountain. We see have to coming to water in Afghanistan, right side, Kahal, left side, and we have to the gathering near is the beautiful flesh area. After in that time, walking in Abu Dhabi, maximum 10 years, in my experience, is English very well. But alhamdulillah, saraha, assalamu alaikum, jami'a, shabab. يا سيدي انا صراحه قاعد ابو ظبي يعرفون جميع اللغات 12 لغه الحمد لله هذا فضل من الربانيه سيدي يعني الواحد الريال صراحه قاعد بلد ثاني تعرفون الموضوع هاي شيء احسنت والثاني بعتوني الواحد اف ام اس من كله بطاني يا سيدي كله يسوي عيش من ذكر الله احسنت يا سيدي والله لك ليل حياه الله سبحانه وتعالى اتوني من جميع القبائل الناس القديم الانبياء الرساله لكن حد يجي تجوز كبير الله سبحانه وتعالى يسوي كله يعني الله غالب الناس كله مطلوب يعني حياك الله ذيك الساحه والعافيه دیگر صحبت فارسی میکنم من بچه پاکستانیم خودم داخل کشفت خونه دارم من اینجا 10 سال کار میکنم 8 زبان خود بلدم فارسی خیلی زبان شیرین است اگر کسی که میخواهی که من زبان فارسی بلد بشم اگر اون در روح شکسته من در دنیاهای در فارسی شبم مرتب طول است داری او دینه لوا پلپن خو یا کومستان په لن موی لن ټمو څخه د ټولنګ نو شا د ټولنګ نو شا سم خو یا څاګه تر به او شادو ابو دابي خو یا ای سلام مور غالو نو شا د ټولنګ نو شا د تو شا ابو دابي اوس بل د کوم یو مروړی مروړی پنه ملاله فنسار ناله سريو یعنی بده ابو دابي له 10 ورشه ഞാന് ബാബു പഠിപ്പിച്ചു ബാബു ഞാൻ ഇവിടെ ചങ്കാലി കട്ടി നാലത്തെ ഇവിടെ ഞാൻ വീടുണ്ട് ഇവിടെ ഞാൻ ജോലി ഉണ്ട് ഞാൻ വണ്ടി ഉണ്ട് പിന്നെ കണ്ടൂടെ ഓക്കെ എന്ന് പൂ നമ്പർ 5 6 3 4 എന്നെ ഉണ്ട് 0 6 کی خو کیا کیا بوتا یا کیا کیا وانی تو سے با او بل ایتھوپیا والا لینگویج ہے تنانی شند منیش یعنی کوانجو ایتھوپیا والا رتمنم دی اور افریقا والا یوگاندا والا اور کینیا والا لینگویج سے کم دے نا خبر یا کو اسانت سن نا کو پیندا متا کو کو متا کو کی دوگو دوگو اسانتی سانا سید عبداللہ بھائی ہوس مونگ تدا پتہ نہ ہو لگے جدا میں سیتا بدا ٹول رب کے ہوے رو خدا مونگ تدا پتہ نہ ہو لگے تا سو ہوے رو او ٹول تم دوا سلام مکو ٹول تم دا یعنی یو عظیم وکیا والا سوال چتا سو خرو گا زندگی تیرو او خرو گا پروردگار نہ ڈرے گو بس ہر ٹائم تے کلا تسو پروردگار علم نہ ڈرے گو نو تسو بہ کامیاب ٹول دوستاں بہ کامیاب وی مارک دیر نزگیر دے کنا مار دا پتیاری وکو بہترین انسان آغا لیتا غادی درویز غنی دنیا کے مارک دا پتیاری وکی نور اللہ سبحانه و تعالی تا سوٹولو تا حب زعمان کی موسیتا بس خارو گا زندگی ترو نو دا زندگی کے مارک دیر نزگیر دے مارک دا پتیاری وکو افتر این دات بل دا کوم شب ورتوکم دا روسی بل ورتوکم اکیلا خروشا کدایی تی دوش ککی بی روی تیش ککی بی زوت تبش ککی بی کدوی تی دوش دی دوشتا خانه پاکازی ساسکی پاکازی گروت پاکازی دا روسی شب امون تقریبا 80% که 40-50% دادی و دین ایلاوه بلا سومالی ورياس كورن مقعا حقيت جيسا ولا لو ولا
کله پړی سو ها هغه ته ګوري ها ګوري ها ابو دا سوالی شوالی السلام عليكم جميعا ورحمة الله. يا أيها الأبناء اسمع بهذا الكلام، العب إلى باكستان روعون الخان اسمه سيد عبد الله منه هذه. حياك الله، شكرا لحسن تعاونكم. ديرا مننا ديرا ديرا.